د کولاب دی نه د روس د امریکا نه د پنجاب دی دا دیار او هغه یار کله بیلیږي پښتانه په ګنډه تار کله بیلیږي له امو تر اباسي نه یو پښتون دی یوه خاوره یوه وینه یو مضمون دی. هغه شاعر چې د ولس آواز و نن چوپ شو. مطیع الله تراب د زړه د درېدو له امله ومړ. د پښتو ژبې انقلابي شاعر، لیکوال او ولسي مبارز مطیع الله تراب د زړه د درېدو له امله د 54 کلونو په عمر ومړ. د یو جیب د پاسه بل پسې بل جیب جوړ کا، یو جیب کې اچو افغانۍ بلکې ډالر ګرځوا. یو جیب کې اچو افغانۍ بلکې ډالر ګرځوا. دریم جیب خدای د کالدارو ضرورت پیښیږي. داسې څوک شته چې د راغلو نه پوښتنه وکړي چې دوی مونږ ساتي که په مونږ باندې ځان ساتي، که په مونږ ځان ساتي چې مونږ په خپل ځان پوه شو، که مونږ ساتي نو ساتل ته خدای داسې کېږي چې مونږ ساتي او زمونږ په انګړ راخېږي. دا سترغږ نن د 1446 هجري قمري کال د ذوالحجې په 9 د جولای په 15 نیټه په ننګرهار کې خاورو ته وسپارل شو. د نوموړي پر مړینه نه یوازې په کور دننه بلکې د نړۍ په ګوټ ګوټ کې پښتانه ادب پالان او د هغه مینوال سخت خواشیني شوي دي. یو وخت د مرګ به مې اعلان کوي خو نه به یم، خلک به ډېر زما ارمان کوي خو نه به یم. د سر پناه لپاره چا زما پوښتنه کړې، د سر پناه لپاره چا زما پوښتنه کړې، که مې په قبر بیا تاوان کوي خو نه به یم. د مظلوم حق لپاره هر حاکم رټلی مې دی. ترابه د مظلوم حق لپاره هر حاکم رټلی مې دی. افسوس افسوس به افغانان کوي خو نه به یم. افسوس افسوس به افغانان کوي خو نه به یم. ترابه په ملا دې مات کړم. ترابه ستا د مرګ خبر دې نه راځي تر ما، په والله که یې زغملی شم ترابه. د مطیع الله تراب مړینه د ټولې ادبي نړۍ لپاره نه جبرانېدونکې ضایعه بلل شوې. د افغانستان پخواني ولسمشر حامد کرزي د سرپرست حکومت د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت په شمول د ځینو نورو مشرانو او د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې لوبغاړو د شعر او ادب مینوالو د نوموړي پر مړینه ژوره خواشیني څرګنده کړې او د هغه کورنۍ ته یې تسلیت وړاندې کړی. ځای بدل که خو خبره بدلومه، که تر تخته پورې لار وه، که تردار و سیاست خو د سرونو پیر او پلور دی، خو د چا په وینو ځمکه لالهزار وه. سیاست تاریخ د تور بازار روپۍ ده، خو دا توره سیکه هم د سور بادار وه. سیاست تاریخ د تور بازار روپۍ ده، خو دا توره سیکه هم د سور بادار وه. چې مولا له دې د قوم چاندکې ورکړه خالده، چې مولا له دې د قوم چاندکې ورکړه، ستا نتکۍ یو چا پلورلې په ټټار وه. مطیع الله تراب یو له هغه شاعرانو څخه و چې شعرونه یې د ازادۍ، عدالت، مقاومت او د دردونو انعکاس و. ما ته وایي مړ به شي، بندي به شي، ټکر به وخورې، ولې ونې سپینې مه وایه خپل سر به وخورې. وخت بدل شوی دی، زړې خبرې هېرې که نور، ته لوی سړی یې اوس وړې خبرې هېرې که نور. څنګه یې هېر کم ما نه یې سل پسرلي خوړلي، پښتونستان زما 40 ظلمي خوړلي. مطیع الله تراب یو له هغه شاعرانو څخه و چې شعرونه یې د ازادۍ، عدالت، مقاومت او د دردونو انعکاس و. هغه شاعر و خو شعر یې خاموش نه و. شعر یې فریاد و، چیغه وه، پاڅون و. خیر غواړم بیا وایم چې دلته راشه، د وخت امیر المؤمنین صاحب کابل ته راشه، ښه مومندۍ لومړی په سر کا کلندر کېنه، ښه مومندۍ لومړی په سر کا کلندر کېنه، د خپل بیرغ تر سیوري لاندې لکه نر کېنه.
نن د زرګونو سترګو پر وړاندې مطیع الله تراب ته د ننګرهار په خاوره کې د وروستي ځل لپاره خدای پاماني وویل شوه. شعرونه یې پاتې شول خو شاعر لاړ. هغه به نه ویرېده، نه چوپ کېده او همدا جرأت، دا رښتینولي، دا ولسي درد هغه د یو نسل غږ وګرځاوه. د خدای بخښنه دې وي. مطیع الله تراب. انا لله و انا الیه راجعون.